موږ تاسو شاپافای شروع کوو او شاپافای باندې به زه تاسو مکمل پوی کوم. شاپافای هر سټپ به زه تاسو ته په صحیح طریقې باندې درخم. تاسو ته به هر یو کټګوري څنګه موږ انتخابو څه کارونه کوو د ټولې طریقې به زه تاسو ته سټپ په سټپ په دې پورا پلی لیست کې درخم او په دې پلی لیست کې به زه تاسو ور باندې مکمل پوی کوم چې موږ باید کم کارونه وکړو او کم کارونه مخې ته ویسو. څنګه تاسو کولای شئ چې شاپافای سٹور ځان د خاطر جوړ کړئ او هر سټپ څنګه صحیح واخیستل شي. دا ټول کارونه به زه تاسو ته په دې پلی لیست کې به ټول ویډیوز به یو پلی لیست کې تاسو خاطر کړم چې تاسو د کورس په شکل باندې ګورئ او ځان ور باندې پوي کړئ. هر سټپ چې ده څنګه ما د کم سٹور نه څومره پروفټ کړ او په څومره وخت کې مې داغه نه پروفټ کړل. کم سټریټجی ما فالو کړی دي او په کوم سټریټجی نه باندې زمخه ته تلم ځکه ما داغه سٹورز نه پیسې ګټلې دي. زما امغه طریقې تاسو ته راخم په کوم سټریټجی نه باندې چې ما اوله کې سٹور جوړول پیسې مې ورنه ګټلې کوم باندې ما جوړ کړی چې پیسې مې ورنه ګټلې. دا ټولې طریقې زه په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم. په دې ویډیو کې مطلب نه ده زه په دې کې پورا پلی لیست تاسو ته اپلوډوم او هغه پلی لیست کې به ټولې ویډیو شاید ویډیوز تقریبا ټوټل 15 ساعته وسی مکمل دا کورس. نو د دې خاطر زه تاسو ته هر څه درکم یو سټپ بم زنه پرېدم څه چې زما عزتي هغه به ان شاء الله زه کوشش کوم چې زه تاسو سره پکې شریکم سي تاسو سره درکم. هر یو سټپ به دانه زه درکم. ما چې کله د شاپافای په اړه کې معلومات حاصل کړل او زه شاپافای په اړه کې پوه شلم چې شاپافای نه خلک پیسې ګټلی شي او شاپافای یو ډراپ شپینګ ماډل دی او هغه کې ښه کار دی. هر څوک کولی شي چې هغه کې کار وکړي او د هغې نه پیسې وګټي. ما د دې په اړه کې ریسرچ شروع مې شروع کړو معلومات مې چې کله وکړل ما بعضو ملګرو سره د دې په اړه کې ویل هغې د خندل چې دا ډراپ شپینګ ماډل هیڅ کار نه ورکوي او دا به کار ورنه کوي دا هسې کار نه کوي. ما پر ډېر خلکو عینې خبرې وکړلې ما پرې غوسه خپل کار سره مې توجه فقط فوکس مې پدې چې څنګه زه د دې ډراپ شپینګ ماډل نه پیسې وګټم څنګه نور خلک ګټل دي هغه طریقې باید زه پیدا کړم. ما د دې خاطر مختلف کارونه وکړه. هر ډاکومنټیشن هر څه چې ودندې انټرنیټ په دنیا باندې مکمل ما وکړه. ریسرچ مې وکړو ډېر وخت مې په کار وکړو د باندې مې اخر خپل معلومات مې کافي اندازه پیدا کړل چې دا کار کوي او دا صحیح دی. دا بزنس ماډل کې هیڅ شک نشته چې کله ما اول سٹور لانچ کو هغه کې مې زیات غټ پروفټ نه دی کړی یو څه ګټه مې وکړه خو پوه شلم چې زما سٹور کار کوي دا سٹور چلیږي. د هغې نه بعد ما سټپ په سټپ نور کارونه شروع کړل. ورپسې زه تاسو سره هماغه ټول مخې ته ږدم هر یو کار زه تاسو ته درکوم چې کوم کارونه ما په څومره وخت کې کړي سٹور د خاطر ما څومره وخت ورکړی څومره وخت کې ما سٹور جوړ کړی سٹور د خاطر ډیزاینینګ ما څنګه کړی رنګ ما څنګه پک کړی لوګو ما څنګه جوړ کړی هغه د خاطر ډسکرپشن ما څنګه لیکلی پروډکټس مې د کوم ځای حاصل کړي. دا ټولې طریقې به زه تاسو ته هر یو درخم یو دانه به زه تاسو ته په دې ویډیو کې شو کوم او مخې ته به ځو. تاسو به دا ویډیوز په داسې شکل باندې ګورئ چې یوه ویډیو به ګورئ داسې به نه کوئ چې بس ورته د ویډیو شو په شان دی ونه خلئ لکه یو فلم په شان دی مکمل یو ځل وګورئ. په دې باندې نه علم حاصلولی شئ نه سکلز حاصلولی شئ نه پوهېږئ ورباندې به هیڅ تاسو ته ګټه نه کوي. تاسو باید یوه ویډیو چې مو کتله هغې باندې باید پریکټس وکړئ هغې باندې ځان پوه کړئ چې دا څنګه کار کوي صحیح ده. د هغې نه مخې ته سلو ځو. یو باید تاسو سره کمپیوټري او کل موبایلي یو کې باید تاسو سره زما ویډیو خلاصي او بل کې باید تاسو څه وکړئ بل کې باید ما سره پریکټس وکړئ. کم سټپ چې زه اخلم هماغه سټپس ما سره اخیستلی شي کم سټپ چې مخې ته ځو هماغه سټپ به اخلئ. داسې به نه کوئ چې ویډیو فقط په موبایل کې وګورئ او تاسو ورسره پریکټس ونه کوئ سبا ته به وایئ چې دې بزنس ماډل ما ته کار ونه کړو. زیات خلک ویډیوز ګوري خو ویډیو باندې عمل نه کوي پریکټس نه کوي عملي کوي نه ځکه هغې ته بزنس ماډل کار نه ورکوي که هغه ډراپ شپینګ دی امازون دی او که ټریډینګ دی چې هر بزنس ماډل دی یو بزنس ماډل هم هغې ته کار نه ورکوي ځکه تر څو چې هغې سره پریکټیکل قدم وانخلي او مخې ته لاړ نه شي هغه کار نه کوي. که هر څه وسي مهمه عمل دی عملي کوي مخې ته لاړ شي کار کوي چې عملي نه کوي هیڅ کار نه کوي. نو زه تاسو سره هر ویډیو کې به وایم چې پریکټیکل کار وکړئ پریکټیکل کار مهمه دی صحیح ده. نو مخې ته موږ چې څه کوم څه پروډکټ باید هاند کوي کوم څه پروډکټ پیدا کوي دا طریقه به زه درخم چې پروډکټ موږ تاسو کوم څه پیدا کوو صحیح ده. هر ویډیو کې به زه تاسو ته طریقې خپل درخم او مخې ته به ځو. تاسو به دا پورا پلی لیست ګورئ. بل درخواست مې دا دی که تاسو پوهیږئ چې دا ګټور دی هیڅ وخت چا سره بخیلي مه کوئ.
خپل څوک چې تاسو باندې ملګری دوستي تاسو کولای شئ چې دا ویډیوز سره شریک کړئ چې هغه دې د دې نه ګټه واخلي، هغه دې د عزت کی. زما هدف څنګه چې زه خپل علم تاسو سره شریکوم کنه ما زه کولای شم چې هیڅ چا سره شریک نه کوم، ولې ما ته راځي زه څه کوم، زه غواړم چې نور خلک مور نه عزت کی او مخ ته لاړ شي. زه ګورم چې زما په ویډیوز باندې څومره خلک خپل ځان د خاطر کاروبار جوړولای شي او زه په دې باندې پوهیږم چې هر چا کاروبار جوړ شو هغه وختمن ماته دعا کوي. بیا هم زه تاسو ته چې د دې سره پریکټس مهمه ده، که تاسو پریکټس ونه کوئ دا هیڅ نوابانه کار نه کوي.